زلمیر و تنه اے ولی اے ولی تایا وشارا غواری اے ولی اے ولی نشانه بسم الله الرحمن الرحیم وستید ناس زمانیر عزتمند زمانور سکندر خان داکتر رضا خان ملک نور محمد زما ماما وستید نور ناس عزتمند ملگری ما سرولا زمانور زمان در تاثیل شبقدر صدر شیریار خان دکی اسف مرگری جوانان زمان در میدی هم مرگری او دا شبقدر دیر عزتمند و غیرتمند و پختانو و مشران و پشران و امزون و مرگر و السلام علیکم در طول نمک که کم مرگری چی شامل شو د دې سری جنډې لاندې موږ سره اتفاق وکړو د باچا خان بابا د ولی خان بابا په دې کاروان کې موږ سره شامل شو هغه ټولو ملګرو له ډېره مبارکي ورکوم او زه اکثر دا خبره کوم چې ملګرو تاسو نن خپلو پښتنو کې خپلو وروڼو کې شامل شوی ځکه چې باچا خان بابا موږ له صرف سیاسي پارټي نه موږ له ورورولي موږ له پښتو او موږ له د اتفاق او د اتحاد دو پارټي پیدا کړې ده نو انشاءالله الله دې څه مشکلات نه راولي خو انشاءالله په هر ځای کې به درسره ولاړ یم په یو ځای کې درنه نه مخکې وروسته شوی یم او نه به درنه بیا وروسته شم شهریار راسره په خوا کې ولاړ دی او اکثر موږ چې لاړ شو نو هلته زیاتې سیاسي خبرې کوو خو دلته زه سیاسي خبرې نه کوم ځکه چې دا زما کور دی زه دا خپل کور ګڼم زما په تاسو حق دی او ستاسو په ما باندې حق دی زموږ مړې ژوندې زموږ خوشحالی زمون غم زمون مقبره دا شریک ده ملګرو مشرانو الحمدلله ما مخکم د دې کلی خدمت کړی دی ام بی اے میں نه نیم پاتې شوی خو الحمدلله زما په خیال زما د حجرې نه به څوک بینوا نه تلی دا موقع دا سی راغلی دا دا الیکشن او پر اون بیزل زبا دو ایم چزا دی میدان تا رو دیما و زبا تاسو فخر کم تاسو دیر غیرت من دیئے زبا کزا مخ کی نیم ولار و کزا ما دا پاٹے کم کس ولار دی او زبا کم ولار تلی ما دو تاسو ما سر پاغ ولار دیئے او دا آغی په وجه باندې تاسو ته څه مشکلات راغلي دي هغه زه دا وایم چې د تېر حکومت کې مو کتل چې د هر ځای روډ پوخت دی هر ځای ته ګیس لاړو هر ځای ته بجلی لاړه خو زما د شبقدر دیزي ته نه ګیس راغی نه بجلی راله نه روډ پوخ شو ځکه هغوی ته پته وه چې دا غیرتمند پښتانه نه موږ په ټرانسفارمر اخیستی شو نه په ګیس اخیستی شو نه هم د معراج خان پښتانه نه هم د ده دي نو انشاءالله د دې ځای چې څه مسلې وي نو که خیر یې دا سره جنډه به حل کوي او انشاءالله موږ به حل کړو مخکې ما دا خدمت کړې دی بیا به هم کوم بیا به هم کوم انشاءالله څنګه چې سکندر لالا خبر وکړه چې مختلف خلق ولاړ دي دی خوا د ملا د پاټې نه هم ولاړ دي نو که د هغوی باره کې زه وایم نو هغوی خو د مفتیانو د عالمانو پارټي وه خو په ټول ډسټرکټ چارسده کې خانانو له ټیکټې ورکړې او چې کوم ځای کې مونږ نن سبا د فیسبوک دور دی
نو غور ازم په فیسبوک باندې یو مفتی صاحب ویلې چې زما کاندیدیټ لا موږ ورنه کو نو د جنت دوی به باندې حرام ابل په کې وای چې زما کاندیدیټ لا موږ ورنه کو نو منځونه به درته نه دی وخت دی نو یاره دا خو دونه خپل منصب دی دا دوی د څه لپاره استعمال عمر ګورو پیښه د کورسه د پاره استعمال د اسلام آباد د پاره استعمال په دې باندې سوچ پاتې شو زمونږ الیاس خان هغه هم ولاړ دی د بوبو وطن پاټۍ نه خو زه نه پوهېږم چې په کوم سوچ په کوم فکر ولاړ دی ځکه چې دا ټیکټ خو ماته دو کاله مخکې ملو او زما په خیال هغه دلته یو ټولې پارټۍ پرېښې وې یو تنظیم یې جوړ کړی و چې څه نام یې خوشحال شبقدر تنظیم او زما ورسره بیا ملاقات هم شوی و او خدای شته ما ولا د پارټۍ دعوت هم ورکړو چې کله په دې تنظیم کې و د دې سکندر لالا ته هم پته ده نو هغه وی چې نه زه یو سیاسي پارټۍ ته هم نه ځم زه به خدمت کوم د دې تنظیم نه موږ وی چې زه ټیک ته خو نه پوهېږم څه داسې خلک شته دی چې هغه د شبقدر دا پښتانه تقسیمول غواړي داسې مخکې شوي دي او یو ځل بیا داسې یو ټوله ده چې الله مکه موږ تقسیمول غواړي دې ته سوچ وکړئ دې ته فکر وکړئ انشاءالله ګورئ نه به تقسیمېږو اتفاق به کوو اتحاد به کوو دې نه علاوه دا خبره ما کله هم نه ده کړې حالات ډېر تلې راغلي دي خو دا خبره ما کله هم نه ده کړې خو نن به کوم د نن نه یو څو کاله مخکې تاسو کتل چې د الیاس خان و د اډو چې دا مسلې رالې نو د دې شبقدر سره د دې بازار د خلکو نه روزګار اغستو د دې شبقدر روزګار ختمو دا بازار ختمو د دې پورې چې خپل ځای نو او په اوچه والا کې ولا پلیز باندې ځای واغستو د دې ځینې اډې بوتلې خو ما درته نن پورې دا خبره نه ده کړې دی ټول عمر مرو کړې ده خو زه نن کوم چې دا هغه کردار والا انسان دی نو که تاسو ورله وټ ورکوئ نو بیا دغې شي ته هم ګورئ لږ په دغه خبرو باندې هم سوچ وکړئ پاتې شو د پی ټی آی والا نو تاسو نه کال وکتل دلته نه کال حکومت کو کوسه وکړل کده دې زی د ایم پی اے د ایم این اے طرز زندگی در توخه منو تاسو ټول د دې زی خلک یې خې پیژنې مام پیژنې او وویم پیژنې پیمان یو وای دا وی اجری وی کورونه وو نن تاسو ګوره ستاسو د دې قوم پیسې والو نن ربطیان دي نن په لند پروزورو کې ګرځي نن په پراډوګانو کې ګرځي که د کلاس فور نو کرے دی هغه په 15 لک روپیا خرڅی کړی که د جمعاتونو سولر سیستم او ایم این اے سے پاغه کې کرپشن کړی دی او وختي ما خبره کوله چې الله پاک انصاف کوي دا الله پاک په تور ولګېدل نو هغه خپله نښې هم نن نشته او هغه دا واده جهیز چې څنګه یې نن هغه رنګ نښې دي د چا کوزه او د چا پیاله او د چا ګړیال او د چا کټ دوی به په کم مخ راځي تاسو نه ووټ غواړي خو اکثر وایم د پښتو ملک ته
په دې لارو کې هم پرې نه دی. ښه ورته بیدار شئ، ښه ورته سوچ وکړئ. زمونږ دا صوبې هم تباه کړه، زمونږ دا ملک هم تباه کړو. د سن 47 نه والا د 2013 پورې دا صوبه 98 ارب قرضداري وه، او د دوی په حکومت کې 1000 ارب نوره قرضداري شوه. پاتې شو زما پښتانو، ساده پښتانو، خاص کر نوی نسل دې دوکه کړ. شنه باغونه ورته خول همدې سړي به په ډی چوک کې به دا خبره نه کوله. تاسو ته یاد نه دي کوي د آی ایم ایف نه مې قرضه واغسته، نو ما په دې ډی چوک کې پانسي کې دا ستاسو یاد نه دي. نو د ټولو نه زیاته قرضه خو همده واغسته، او نن د ده دوه وزیر علاګان خټک صاحب او محمود خان نن په کوم ځای کې دي؟ خو لاړل بله پارټي جوړه کړه. د دې نه بلې غټې هدې وي چې ته د وزیر اعلی نه خو بل غټ سړی نه وي، او نن هغوی وایي چې د ده پالیسۍ غلطې وي، دې په غلطه وو. خو لږ په دې ځان پوه کې دا ټول په غلط وو. هغې وخت کې د دې قوم پیسه خوړله نو یو، او نن دا هسې فضول خبرې کوي. نن بیا چې دې خټک صاحب چېرته په یوه څانګه ناست دی چا ولوس کا خوله کې ورکړې ده، نو دغې ته هم ګورئ سوچ کوئ ملګرو. زمانه نه خلاصېدل نشته. هم زما دغه ځای لیدلې دی، زما اجرم لیدلې ده. د شپې که 12 بجې وي نوم هم درنه مې خلاصېدل نشته. دا ستاسو عزت دی، دا ستاسو حیا ده، دا ستاسو پګړۍ ده. الله پاک یو موقع راوستې ده پوراپاسه. دا صرف ځان لپمام نه کیږي، کور په کور، کوسه په کوسه وګرځېږي. دا خپل عزت حاصل کړي. زما مقصد دا دی چې دې شب قدر ته خوشحالي راشي، ستاسو بچی ته ښه روزګار ملو شي، ستاسو شمله چې اوچتې چې ستاسو مشري وي، چې په کمیټه کې ستاسو مشري وي، په تاڼه کې ستاسو مشري وي، د اسسټنټ کمشنر په دفتر کې ستاسو مشري وي، د ډیپټي کمشنر په دفتر کې ستاسو مشري وي. زه صرف دقه غواړم. ملګرو، نن چې ستاسو دې جذبې ته ګورم، ستاسو دې جوش ته ګورم، نو انشاءالله زه تاسو له مبارکي ورکوم. دا ستاسو مشري ده چې انشاءالله د 8 فروری الیکشن کې خیری تاسو ګټلې دي. بنده درته وایم، بار بار درته وایم چې دا ستاسو عزت دی، ستاسو پګړۍ ده. دا کوم سپین ګیري چې ناست دي دا ټول زه ډېر ښه پېژنم. زه ورسره کوټې لوی شوی یم. د دوی پر برکت ته انشاءالله الیکشن ګټو، د دوی په دواګانو به ګټو. او زه امید لرم چې دا سپین ګیري به که خیري د ځوانانو نه یو قدم مخکې، او انشاءالله دا الیکشن ګټو. حکم جذبه چې نن تاسو وښوله ځوانانو ته هم وایم او مشرانو ته هم وایم چې دا جذبه به د 8 فروری پورې نه کموي. انشاءالله دا به زیاتو، او دا خپله پګړۍ به انشاءالله روړو. دلته زما د شبقدر هر سپین ګیری، هر ځوان، هر ماشوم دا د نن نه معراج خان دی، عرفان عالم دی انشاءالله. او څنګه مې چې وویل خلاصېدل مې د نن نشته، د دې خورې، د دې ملګرو ما خدمت کړی دی، د خپل وس مطابق مې کړی دی. نو که انشاءالله دغه ځای ته تاسو زور رسولم،
نو ان شاء الله تاسو حق پرانه که خیری سوکم نوخریا نه پانه بدل دلته روړم او هر څه بس تاسو په خوخه باندې ان شاء الله ان شاء الله تاسو ډیر مننه ډیر مننه الله هم ډیر خوشاله او آباد ساته ډیر مننه وی پختون د لار زنده باد پختون د بر زنده باد د باچا خان د مخه ټولش نغر زنده باد وی سپوږمۍ رڼا هم کوي مافي وغواړم زه ملک نور محمد ملک بختنواز جی ډاکټر رضا خان اجاز خان حیدر خان ملک عرب خان ملک اکنواز فریدګل جی او ډاکټر لمزیب د دې ډیره شکریا دا کوم دوی د شمولیت کې د مرګرتیا کې ډیر مهنت کړې ده نو زه خصوصي طور باندې د دې ډیره شکریا دا کوم الو وی پختون د لار زنده آباد پختون د بر زنده آباد نه نه ځخان د مخه ټول شنه غر زنده آباد وی سپوږمۍ رڼا هم کوي کومړ انمار زنده آباد د دې غونډې ستر مشر ملک نور محمد ته خاص کوم چې راشي او تاسو ته خپل خیالات اظهار زما راغلې نیازبین میلما معراج خان ته زما نیازبین میلما سکندر خان زما د تشریف صدر شهریار خان ویتا زما چې مخې ته کوم سپینګیری مشران امزولی کشران ناستې دې ټول ته تو پخیر علی وې تاسو ته پته ده چې الیکشن را روان دی شپاړس اوولس ورځې دي خو زه پهلا د عوامي نېشنل پارټۍ د مشرانو ډېره شکریا ادا کوم د میډیا په ذریعه چې دې ځل ډېر صحیح کسانو او مخلص او مړو کسانو لا ټکټې ورکړي دي انشاءالله دا د تحصیلي شبقدر د ودانۍ یو اوچته نښه ده باقي د معراج خان لا ډېر پانېدم ایم پی اے ایم این اے ته هېڅ ضرورت نشته خو صرف د عوامو د خدمت لپاره روتي دي تاسو ته پته ده چې پلار په نیکه خدای ډېر ماړه پیدا کړي دي او ډېر یو مخلص سړی دی دې خو اوس الیکشن ته راووت د نن نشل کاله که مخکې وګورې نو دوی هر مړي ژوندي کې حاضري د پوهېدنې واده خو که څکه کاټ وینا ورشي ورته وکړي څوک هغې له به راشي خو سړی هغه دی چې په تاسو په غم کې شریک شي او دا په معراج خان کې ثابته ده کی په هر غم کې ځان شریک کړی دی کا غریب دی او کا مالدار دی نن چې دا کوم کسان دا مداریان راوتی دي زپرلی دی د سریخ ولار د مولیانو د پاټه نه دی نو ته خو مولا نه دی د مولاق دی چې ته په قرآن د خلکو نه ټکټ دغه وټاخلې لا الیاس خان ولار دی دې ماته د قوم خدمت وکړي چې دوی په کوم ټیم کې کړی دی ظفر علی خان تحصیلي شب قدر ناظم اعلا پاتې شوی دی که نن زه راولم او قسم ورکړم چې ته دا شب قدر کړنګې پېژنې په کړنګې کوم ځای کې دی او ته نن هغه خلکو له راځې اوټ غواړې په کوم سترګې غواړې ستا مخکې څه خلکو له کړي دي الیاس خان په یاد کوم ته عمران خان د پاټۍ نه ناظم شوې تما ته وخیا تا سکړي دي شبقدر خلکو لا او نن ته راځې په مړو ژوندو کې مزیر خلک دوکه کې او الیکشن ته مودرېږې دله الله تعالی عزت ورکړې دا دې ته نشي اغېستې الیاس خان او نه ظفر علي خان یې ته اغېستې ټول عمر زه د غریبو مرګرتیا کړې ده د کڼکپې روپۍ نه ده د چپټي روپۍ نه ده د پلار نیکه د پلی رحمان خان د وختونه ورته شکر دی هرڅه پاتې شوي دي او په هغې خپل ژوند تېری که وګورې د امیر نه امیر دی د ملنګ نه ملنګ دی
سپینګیرو سره سپینګیری دی، الکانو سره الک دی، ماشومانو سره ماشوم دی. دا به څوک ثابته نه کړي چې معراج خان یو سړي سره بد کړي دي. نه، دا به څوک نشي ثبوت کولی. هر سړي سره به خپل دی نیکي کړي، که هغه د جومات په باره کې دی، که هغه د لارو په باره کې دی، خو ده چاته انکار نه دی کړی. د خپلې حجرې نه د ده څوک بینوا نه دي راغلي. نو مهرباني وکړي چې ګوره څوک هم دوکه نه کړي. که دوی مونږ کامیاب کړو نو دا پټکې انشاءالله دا د معراج خان او د عرفان علم نه دی، دا د ټول چپقدر پټکې دی. دا مشري به انشاءالله ستاسو مشري. دا د لارې راتلو کلک سړی دی. زه که وګورم په دې کم عمر کې دکې چې کوم حوصله ده، کم صبر دی، کم مړه خدای ورکړی دی، او اصلي پکې خوبۍ دا ده چې دروغجن نه دی. په دې کم عمر کې دی د خدای کور نه سوزه لاړ. خدا پې د الله رحم دی چې په دې کم عمر کې خو ده چا څه زیاتې نه دی کړی. امید زه د خدای لرم او د دوی نه چې دوی خدای کامیاب کړي، نو تاثیر شبقدر بدله انشاء الله روښانه کړي او د شبقدر تقدیر بدله بدل. باقی انشاء الله پاتم تاریخ الیکشن دی، پاک اورز روزه خب بیتی پاک پاتې زموږ زنانه شوې. ګوره دا ونه ګڼئ چې زنانه عیب دې د کوره ایستل نه، چې زه عوامي نېشنل پارټۍ کښېیم، زما د کور واله به م عوامي نېشنل پارټۍ کړي، زما دوی به م عوامي نېشنل پارټۍ کړي. نو هغوی به مونږ پېږو چې باقاعده لاټین ته بوټه چوې. خپلو زنانه ته په کور کښې به ووایې پاکه ورځ به راوځي چې مونږ خیر ښه صحیح الیکشن وکړو. نور شکور دی نه د چا نه یریږو، نه د چا پروا کوو، نه د چا په مینه کښې پراتي. هر سړی په خپله مینه کښې پروت دی، ښه کولو اوټه چوې، د چا دا نه پروا هم نه کوې. سر خدای را کړی او مرګ په نېټه دی، خو ښه کولو به انشاءالله معراج خان صاحب او عرفان علم صاحب ته به ښه کولو په لار روان وي انشاءالله، چې دوی الله کامیاب کړي. اوس هم د حجرې ګیټ 24 ګنټې کولوي، او انشاءالله بیا به هم تاسو ته د حجرې 24 ګنټې دروازه کولوي او د هر غریب په مددګار وي. که سړی تحصیل کار ته راغلی دی اته کړی دی، که د بجلو راغلی دی هغه ته کړی دی. دوی ابله ورځ تاسو ټولو ته معلومه ده چې اعلانونه یې وکړل، وایي د بجلۍ په باره کښې روځی. زه پکې په خپله ورغلی وم، خلک یې راټول کړل. دا یوازې د خان او د ملک د بجلۍ مسله نه وه، دا د ټول عوامو مسله وه. هغه خبرې له دوی سیاسي رنګ ورکړ، سرې او برګې او جنډې پیدا کړې وې، ټوپۍ په سر کړې وې، سیاسي رنګ یې ورکړ. نن خلکو کې عقل راغلی دی، شعور راغلی دی، تاسو په دې څوک دوکه کولی نه شئ. چې دا کوې بیا را پاسې چې نن د تحصیلي شبقدر د غریبانانو نه وابډا سرویس وړي، میټرې وړي، بقایي دي پې را پاسې چې یو دوه کروڑه واچو او د تحصیلي شبقدر د عوامو د غریبو د اوبو نه دا بوج کوچ کړو او دا مونږ په خپله جمع کړو. دوی ویلي چې درې او څلور ورځې به روډ مونږ بلاک کړي. نو دا زما سپینګیرو ته تکلیف و، دا زما میاندو خویاندو ته په لار تکلیف و، دا بیمارانو ته تکلیف و. د دې دا فیصلې نه وې، راشه چې چیف سره کینو، ایسی سره کینو، ایکسیل سره کینو، خبره په خبرو خلاصیږي. تاسو ولې سیاسي رنګ ورکو؟ خلک هم په دې دوکه کول چې راووتی او بیا د دوو بجو نه وروسته په روډ کښې هېڅوک هم نو هغه شته بجلي هم راباندې ورکه کړله. راپاسې چې یو دوه دوه کورونه واچو خپلې او د دې عوامو د بوج، د دې غریبانانو د اوبو نه دا بوج کوس کړو او دا مونږ په خپله جمع کړو.
نو زه تاسو بیا ډېرو شکریا ادا کوم چې تاسو را قیمتي وخت ضایع کړو مونږ لراله. نو معلومیږي دا چې انشاءالله مونږ او معراج خان او عوامي نېشنل پارټۍ سره ستاسو مینه ده. نو پام کوئ چې چا د پرېشر لاندې را نه شي، د چا پروا ونه کې، او اوس هر سړي کې الله تعالی عقل او شعور راوستی دی. څوک هم ګورې څوک نه کی خپل اوټ لاټین ته استعمال کړي. انشاءالله پاک ورځ به خپلې زنانه هم راوکاږو، پاک ورځ به خپل زامن هم راوکاږو. یار دوست به هم ویناګانې کوي. نن چې تاسو دا دوه درې سوه کسان ناست یې، نو دا تاسو دوه درې زره یې. دا هر سړي رشته دار هم شته، دوست هم شته، هغه مجبور کې او تاسو یې لاټین لا وی اوټ ورکې. نو زه خپلې خبرې بندول غواړم. ستاسو ټول دا څونه ناسته ډله چې راغلي یې، ستاسو ټولو ډېر شکریا ادا کوم. زه خپلې خبرې بندوم. وسلام. ډاکټر مې تر شونډې به متر نه شي ملګرو تر څو چې وي ساقي د دې جامونو څوکیدار. ویسایله ستا شړی شلول اسان دي، خوشحال به پکې بایلي د شالونو څوکیدار. ډاکټر رضا صاحب تفاس کوم چې راشي وسو خبرې وکړي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹائم کم دے رونو، ماشاء اللہ ٹول پختہ نہیں ہے. زبا صرف یو عرض وکما کہ دے الیکشن کے پختہ ہو کے دے لاٹین تا زموں مشران و سبق میں لے دا دیر دے عزت اور علم لے کے دے الیکشن کے نیشنل پارٹی کامیاب کے اخبلا پختہ ہو کے دیر امن. شکریہ. السلام علیکم. Dolota inshallah dawa da khair usuke chala Miraj Khan aur ارفان علم سے پر کامیاب کی اور ٹول نیشنل پارٹ ہے لکہ خیر فنور کے جا عرض کی دی کہا پا عرض اللہ کے اور بتاثیل انہوں کے ولار دی وہ چیخ رہے کامیاب کی اور اس دوا دا خیر بہو کو اور انشاءاللہ دارتا با موسرا زیمو چو پیالے پیالے چے اس کے دوا ہو کے یا اللہ سے کامیاب کرا میرا کھانا ہے پانے خدا یہ دیر بول تم بستر گئے خدا یہ دم کی تپاہ ہوئی تپاہ ہوئی یا اللہ تاسو کوم دې ته راغلي خدای ته ټول کامیاب او دې لا دې اجر ورکي او خدای دې ټول مونږ مخرا دې چې دا حساب نن مو پښتانه یو شو چې دا حساب زمو ار وخت دا حساب دې پاتي او دا حساب په ار مې پل کې مونږ یو دې کیو نو دا ډېر فن او مینا را پیدا کیږي دې سارا چو نو ورته چو یو ورشي السلام علیکم.